هغه یو سړی خزی پسینه خته چې ماته لګ مکر وکا هغه ورته ویل تیر شمړه مال مکر نه راځي وینه کې براته بس مکر براته کې وی خزه کله به درته وکما سړی لاړو پټی کې یو وکولا او خزی بازار ته سوکولې گل میانې روړه او د چې کم زی پټی کې یو وکول هلته ورتلان زمکه کې خخ ک هغه کې چې د یو وکول میان رو وتل په منډه منډه روړه خزی توی دا پاخه کا زکار کو موجودا پاخی هغه ورته ویل خا بس هغه چې کاکا راغو زمیدار کاکا دې د میان ارماره کې پټ کړی و نیو پخ کړی هغه ورته وای میان دې پاخه ک دا ورته وی د سمیان ویچا وختي می روړې مزغري خراب شوې دي میان دې کله روړې دي تا خو میان نه دی روړې دې خزو له 200 جامې والی وی تا مال کله غستې ده نس وی کنه وی نبي ابا د چاپلار پښته کی 200 جوړې والو چې نه منی خورې بیا پیو منی نو بس هغه سړې غصه شو چې وا میان می روړې دي او ما ته دې خمو کو وسوي چې میان دې کله روړې دي شور شو گوانډیانو محلی والا راغوی له کس چغي وه ير وخم درس غو بل لاغستې وی اخزه ورتوی د باندې پیریان دی لیونې شوې دي تاسو ته پوښتیو کې دي سوي اغي ورتوی له کس چللې ویما پټی کې یو وکولا او اغي کې میان رو وتل ویما کور ته روړ دی ته يم چې پخه کدی ویلخه چې اوس راغم دا و چې میان غوتانه دی روړي نو دا گوانډیانو ته اشاره کوي ودا اوس لیونې دی کنه دی دا میان په سمندر کې کدا پټی کې خخوي دا اوس په خود دی د پیر اغروال داخل کو ته ویني سي پیریان دي پیویني سي هغه یونی وو ورازي دا دم لبوزو خاني استاد لبوزو چې پته ولګي بس هغه کټ کې سړې واچولو سي وروانه کو اوس کلک لګي تړلې دي دیوس په دې پړونی کې دا میان پټ نیولې دي او دې کټ نه چې دا وګوري دي ته دا ورته دا میان ښکارې کې دې کټ کې پټو پونی شوین دغه دي ورسره دي دا خلکو ته وی کلګي کې بیا په چا پراغه کلګي کې وی پرېګ نه دي او چې کله بوت لو هغه دم لا دمګری لا نول تا سړی ورته وي ښځې په شرمونه دي او شرموله مه خو دی دې غرګ کده څه دی وکوي تا ویل چې مکر راته وکه نو دومره ډېر دی که نور درته وکموي نو هغه دغسې عجیبه کیسې دي نو الله دې رحم وکړي